جی قدرمنو کتونکو هم دا خاندان دی دا دی ور سره موجود یو دا د دی بی بی مشر زوی دی دا بیا ور پسې دی دا بیا کشر د واغ ور کوټه ماشومه ده د دی ماشومانو پلار چکم دین واغه سموده مخ کې دلته یو جنازه کې چې دنو شریکو باغه کې بیا سداسي دماکو شو واغه کې شهید شوی دی دا غین روستو چې کله د دوی پلار شهید شوی دی دا ماشومان دغه ان شکلونه اندازه لګولې شي چې څومره مشکلات سره مخ دي در پدې کې دي قدرمنو دا ورکوټه ماشوم د دنه کشر دی خدای چې کوم دی نو لګ ذهن باندې کون ذهن دی سبق ورته نس د کیږي نه یادې ګنو د سکول پرې خې دی پدې کې کې ماشومانو د پاره کلس کلس خرسې کلمې ملایانی خرسې کله بل سو او یا تیا روپیا یا سل روپیا یا یو نیم سل روپیا دا بس دا خور بس وګټي دا غټینو په دې ټول کور خرچې روانه کړي دو د لالا ته وی چې لالا زه ته تکړه ته سبق وایو زه به خیر ده خواري مزدوري کوم دا د دوی هغه خپلو کې چې د نو مینه ده چې یو بل سره سمره ده اوس د دې په دې مور بچی د نو سمره سخت تیریږي چې د بیبي ته دا قسمه خاندان دا کوړم چې د نور په غاړه ده د دوی پرورش کول دي تربیت کول دي بیبي بم غواړي چې بچی سبق وي مدرسې وي خخه انسانان جوړ شي غړ غړ سړی ته جوړ شي خصوصو کې هغه د دې د خوراک او سکاک تنظیم بم چې ډېر کوم مشکله کوي خبرې کوي بیبي سره چې څومره مشکلات سره مخ دي بیبي دا یو ماشوم چې دینو ملایانی خرسي او چې کوم څه وګټینو بیا تاسو تر وړي کې څه پکې به راوړي مونږ له تاسو څومره روپۍ ګټي چې د 2.5 روپۍ وکینو 13 روپۍ دیر شروپو چې تاسو لراولې نو بیا تاسو به دیر شروپې سکو دیر شروپې خو ماشومان ناخلی چې سار سکول ته ځینو وېدا لګي دی ناخلی بس ناکام دی کوي او دا غره دا د څه دا کوټې تاسو سره باندې راوت چې دا نو دا قبضه را سره یو کوټه کې ولاړه ده هیڅ درک نه لرو نم کوي د بو کوي نم نور څه شته دی د څه نه ناشتي کله یو څه څوک راوړي کله بل څوک څه راوړي خو تاسو خاون کله پات شوی دی کله شید شوی مار خاون دا تا کال و شو چې مړل نو دا تا کال نو رست تاسو د غشان در پدی کی ها د غشتي در پدی کی ګر ناس دی هغه سرکاري امداد تر سره شوی او کنا غم نه دی شوی هغه م راسنه دی کله بس ناس دی یو څوک تراوړي را خوري بل څوک تراوړي خوري دلته اوس وختي را تملګر ویل چې مخ کې د سی وچه خاوني کور جوړ کړو نو هغه په زلزلہ کې را غورځېدل دی نو زلزلہ کې را غورځېدل نه چاره دغه ټول لې روپۍ ورکړلې موږ له څه رانه کړلې بیزام خرڅه کړل او دغه هم پې را وسته دا واریم پې وکړله هېچا هم څه رانه کړل دا دې مشرۍ زوی دی ټول و دا مې ټول مشرۍ زوی دی نور مې نشته نو چې کله څه سودا کور کې په کار وي نو د مشرۍ زوی ته وایې که د ورپسو زوی ته وایې چې بچی دا راوړه هغه راوړه زه ته وایم خو د ده څه ځان نه ته نشته ورکوټې ماشوم دی خپل سکول چې وایم یو بلې ورکوي دا چم گاون خلک در سره لږ ډېر تعاون کوي مرستې کوي زه لږ لږ څه راوړي خو ډېر نیسي او چا څنګه راوړي چا وس وچ جراوی لګه وس ون شي ناسي ا وای کنه چې د یو کور نه بل کور نه بادیږي لک سره لګي چا سمره وس کیږي په هغه وس باندې چې دنو هغه دی باقي دوی دغه شانی زلزلہ کې کور وران شوی لا چې دنو پورانه کې ناستي د ماشوم د ما وی غنی دا به او یا 30 روپۍ ګټي خو ما اندازه ډیر زیات لګول 150 روپۍ ورس چې دنو دا وګټي هغه راوړي دلته چې دنو خپل مور لورکی په دې ډیر شروپو کې تاسو اندازه لګوي دا چې دینو 15 کسان دي د دې 15 کسانو کپڑا پیزار د دوی خوراک او بیا که چرته خدای مکه دوی بیماران شنو علاج دا بالکل ناممکن خبره ده خو بس الله تعالی چې دونه یو نظام روان کړی دی سب یو ورکی سب بل ورکی دوی د دې پیزار نه تاسو اندازه لګی دی ماشوم د کپلو نه دی بیبي د پیزار نه تاسو اندازه لګول شي د دې ماشوم د پیزار نه چې دوی څومره هغه سره مخ دي دوی به هم کړیږي چې لږ ښه پیزار وي لږې ښې کپړې وي دا بیبي به هم وایي چې داسې ښځې وي چې هغه ښې ښې کپړې وي ښه ښه پیزار وي دوی به هم ورته زړه وکړي خو بیا هم هغه خپلې غریبۍ سره مخامخ دي بس ژوند کوي تیری یې ډېر د مشکلاتو ژوند کوي بیبي د بچو تربیت دپاره څه نصیحتونه ورته کوي چې بچیا سبق وایي چې غټ سړی شي دا شي دا شي ولې ورته نه وایم ورته وایم زه یې خپل سبقونه وایي هغوی موږ سره روپۍ نشته څوک یې راکوي بس الله ته صبر کوي دا خو دلته خلک غم خادم پالي رسم و رواج وي کله داسې چرته چا کره ځي راځي نو د کرایه څه چل کوي کرایه یو بل چرته څوک چیا را کرایه نه کېږي ایسته پاتې شو
او داسې سودا کله کورته لګي پیسې نه نو بیا په قرض راوړي کنه بس دا غم دغه شان تیر کوي نو استناس یو ځای څوک راوړي وکړو که څوک رانه وړي استناس یو داسې کله داسې وخت راغلی دی چې تاسو یو وخت یا دوه وخته یا درې وخته نهر پاتې شوي ولې نه یو ورځې اووه ورځې نهر ناست و بهرحال دې خلکو یو بل ساو څه راوړي هم خواړه اووه ورځې دا ماشومان هم نه ورو اووه ورځې دغسې ناست و هېڅ شی نه و څه درک نه لګېده د کله څه یو کله نه وي کله چینی نه وي کله وړو پیزار نه یو هېڅ څه ورته نه لګي بیبي وایي چې اووه ورځې نهر ناست و تاسو اندازه وکړئ څومره مشکل سره چې دینو مخ دي ستاسو نوم دی رشید خان رشید خان اوس هم کې سبق وایي نهم کې اوس نهم ته شوې دا کشر لالا دې ډېر توقع درنه لري چې زه په ده باندې سبق وایم زه به سخته تېرومه تکړه یې سبق کې که نه ماشاءالله ګزاره کوو نو کار کې بیا کور کې واپس کتابونه ګوري داسې د دې کشر لالا څخه خو کوشش نه کوي سکول نه پس ټایم کې چېرته لګي پنځوس شپېته روپۍ پیدا کړي او مور له ورکړي کوو نو د کور هغه خرچه دا برابرولی شي نه بابا دې یادېږي خپل ول نه یادېږي چې هغه و نو څنګه نظام استاسو بس خو ډېر ښه و کپړه پېزار هر څه ټیک هاو جی او هغه به ورته څه ویل چې سبقونه ووایي مدرسې ووایي هاو جی غونډه ته به ویل مدرسه وایي سکول ته ځي نو هغه د بابا هغه ارمان سر ته به رسېږي خیر انشاءالله کله سکول کې ضرورت وي د پیزار دپاره کپړو دپاره یا داسې داخلي دپاره پیسې وي کاپیانې وي نو چا ته وایي چې دا رالوالی چا ته نه شو ویلی چې بس چا کله چا نه قرض والو کله دغه وي سکول کې دې وهي چې ستاسو کاپي نشته ستا کپړې نشته چې پیزار دی بوټان نشته دا نشته چې سکول ته ځو بس پی ټي صاحب پی ټي صاحب په دغه ولاړې بس چا چپل راوړي وایي جامې نه وي نو تا هم وهي ولې نه وهي نو تا ته پوس نه کوي چې چپلې ولې راوړي بس نه کوي که نه بس وال الله دې رحم وکړي په دغه استاد باندې چې ده په خپو چپلې ویني نو ذمهداري دا ده چې سکول ډسپلین برقرار وساتي ماشوم چپلې راوړي نو ورته ووایي چې چپلې مه راوړه لږ ورته قار شي که بدلې کپړې راوړي نو چې ورته ووایي چې بدلې مه راوړه لږ ورته قار شي خو د استادانو ته یو بل نوم ویلې کېږي چې دا د والدینو ترجیح خلقو ورکړي دي او زما په خیال والد اول له بچي نه تپوس تا کوي چې بچی ته چپلو کې ولې ګرځي وهل نه کوي دی وایي چې اوسه پورې ما نه دا تپوس نه دی کړی چې ته چپلو کې ولې راځي خو قاریږي ضرور وهي هم زما په خیال کې دې ټیچر ته دا تپوس کړی وی چې بچی ته روزانه چپلو کې راځي او روزانه وال خوري ته راشه ته ولې چپلو کې راځي نو ده به ورته ضرور ویلی وی چې جی زمونږ غریبي د وس هم نه کېږي چې پیزار واخلم کېدای شي چې هغه هم ولې اخیستې وي خو تپوس نه دی شوي داسې ډېر شي خاندانونه دي چې هم د داسې قسمه مسلو سره مخ دي د داسې قسمه مشکلاتو سره مخ دي خو تپوس نه کېږي بس د خلکو یو نظر نه چې دینو پناه دي څوک ورسره هغه چې نږدې ګاون واله وي نو هغه ورسره لږ ډېر تاون وکړي خو هغه ځان لاړ سو خپلو مسلو کې خپلو مشکلاتو کې چې دینو ګیر وي نو دوی سره به چې دینو څه وکړي دې ورکوټي خاپري سم لګي خبرې کوو بچی ستاسو نوم دی ګل نواز او ته سکول ته ځي سکول ته نه ځي مدرسې ته ځي مدرسې ته هم نه ځي نو کور کې دا لالا ده ته لږ سبق نه ودی سپاري بیبي دا کپړې پیزار تاسو دوی له اخلی که نه دا درله چې دنو څوک رالیږي داسې زاړه استعمالوي څوک یې رالیږي راله یو بل یې رالیږي دا اوس چې د دې ماشومانو کوم پیزار کپړې دي دا یو بل رالیږي را کوي اخلم بیا له جامې له څوک یو بل راولیږي اوس د روژې دپاره تاسو څه انتظام کړی روژه کې به څه خوری څه کوي بس ناست یو نو هېڅ هم نه دی کلي د اختر دپاره هېڅ هم نه دی کلي ناست یو نو تېر اختر له هم کپړې کړې وي دي وړو له یا ځان له نه نه هېڅ هم نه و کلي چا چې څوک چې ورکړي له پیو کې غوري نه کېږي ناست یو تېر اختر داسې پاتې شو چې دا واړه درته ووایي چې پیسې راکړه کپړې یالم پیزار یا چې دنو مې واخلم داسې نور ماشومان وي کړېږي پس پسې درته ووایي چې مالا دا مالا دا نو څه جواب دی ویو زه ته هم نشته دا نو څه شی به وله وکړم چې څوک یې راکړي جولیا وایي که مکرې نه کېږي ناست یو نو
چی دلاسه ورکوم هټول عمر په دلاسو کار نه کیږي جی ماشومان وی خامخه د ورځې درسلور ځل خو دین مطالبه کوي چې بیبی دا او بیبی دا بیبی دا غ پلان کی دادی د پلان کی دادی مالم نو دلاسه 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 خیر دا چې کله به د پکې قاریږي وی چې قاریږي متامم چې نشته نو سو کوم دا ورکوټه ماشومه دا د سکول پجامو کې د دې سه هم لګي خبرې کو تر شپه چې دی خو تاسو نوم دی زلیخه او زلیخی سکول ته ځي په څوم کې سبق وی اول کې نو تکړه یې کنی یی ته تکړه کې لالا تکړه دې سبق کې څه څه شاباسي او مدرسې ته مدرسې ته ځم نو څوم سي پاره وی اولا اولا دواړه اولې اولې دي مدرسې کې تکړه جنکه حسنور جنگونه نه کې جګړه حسن کوي نه او دا چې کوم پیزار دی د کپړې دی دا در لمور کړي کې چا در کړي دي چا را کړي پردي دي نو نورې جنکي خو ته پیغور نه کوي چې ته پردي پیزار دی او کلو پټم دی پردي دا کپړې پردي دي نه پیغور نه کوي نه ځان دې ته په بدی نه ښکاری نه شاباسي ماشوم دا جی ډېر خبرې ورسره نه شو کولای ځکه چې الډي دا خاندان د سیدې چې ډېر غم سره مخ دی او د ډېرو مشکلاتو سره مخ دي ما مخکې پروګرامونو کې هم ویلي ډېر داسې خلک وي چې هغه داسې قسمه خلک ویني داسې ماشومان نو هغوی سره داسې خبرې شروع کړي چې ماشومان په جړا کې زمونږ د دې پروګرام مقصد کله هم دا نه دی چې زه دا بیبي په جړا کوم دا ماشوم په جړا کوم دا په جړا کوم داسې خبرې زه نه کوم او نه ته داسې تپوسونه کوم چې د زړه راډک کوم سترګونه چې د نوښ کې روان شي زمونږ د پروګرام مقصد تاسو ته حقیقت خودل دي چې تاسو د دې حقیقت نه خبر شي چې داسې یو خاندان په دې حقیقت کې هم ژوند کوي چې دا ماشوم ډېر شروع په ورځ ګټي او د دې ډېر شروع په ته دې بیبي کاته بس ټماټر پسو دي پیاز پسو دي الوګان پسو دي غوړی پسو دي چینی پسو دي وړه پسو دي دا تاسو اندازه وکړئ په دې ډېر شروع په کې به دې زما په خیال درې اصلو ټماټر به وشي زیات نه کیږي دا یو بل پاسره دي زمونږ د دې پروګرام هم دا مقصد و چې ستاسو توجه داسې خاندان ته راوګرځو او زما یقین دی چې ستاسو توجه به داسې یوازې دی نه نورو خاندانونو ته هم راګرځېدلی وي تاسو به سوچ کوئ چې زمونږ په چاپېریال کې خو هم داسې خلک شته څنګه چې دا نن چې د نو دلته په ټي وي باندې دا خاندان موجود دی تاسو کولی شئ چې داسې خاندانونو سره مرستې وکړئ تعاون ورسره وکړئ د دې ماشومانو په سر باندې لاس راکاږئ داسې دوی له کپړه پیزار د روجې سپې کې جوړ کړي د اختر د پاره ور لسو کې یاده ماشوم سبق ویل غواړي دغه ماشوم د سبق ویل غواړي دا وی چې خطه کړی ما تا کشر رور ارمان د چې په د سبق وی دا سبق ویل غواړي د په تعلیم بم خرچه راځي خو وسی نه کیږي کته سو په د سبق ویل غواړي په خی اداره کې داخله ول غواړي هاستل ته لګل غواړي مدرسې ته بس سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاری تاسو رابطه کولای شي کدی خاندان سره ستاون کول غواړي مالی تاون وی کورې زلزله کې وران شوې دی په ورانه کې ناستی په داسې ځای کې ناستی چې اوس بارانونه اورېدل نو بره به لږ اورېدو لاندې به زیات اورېدو په ځان باندې چې دی نو د پاسه پلاسټیکي تړلې وي باغې نه لاندې چې دنو ژوند کوي که سزای ورله جوړول غواړي کور کې دننه اوبه نشته کوی نشته دا بیبي کله منګې واخلي د یو نه راوړي بل نه راوړي بل نه راوړي که تاسو ورله د کوی غم کول غواړي صدقه جاریه ده دا ماشومان چې اوبس کې غټېږي نیک عمل کوي دا به تاسو ته ثواب درسي د کوی د پاره سه تنظیم د دوی کول غواړي د پنای د پاره کول غواړي تعلیم د پاره کول غواړي نقد مالی تاون کول غواړي په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاری په دې تاسو رابطه کولای شئ تاسو دغه تاون به د خاندان ته د ماشومی ته د بیبی ته د ماشوم ته د ماشوم ته دوی ته موږ رسو او که په خپل لاس راتلل غواړي د دې ماشوم د حالت په خپل سترګو لیدل غواړي د ټول خاندان د حالت زموږ په شابه باندې دوی دا ورانه ودانې ښکاری کده دې د حالت په خپل سترګو باندې لیدل غواړي نو تاسو راتلی شئ موږ به تاسو ته لارې ګودر ښایو دلته به هم دې ځای ته را رسوو تاسو به دار څه په خپل سترګو وینئ او د هغې نه به بیا پس تاسو د خپل وس مطابق چې څومره تاسو کولی شئ دوی سره به تعاون کوئ قدرمنو کتونکو زموږ کوشش وو چې د خاندان سره خبرې وکړو مشکلات تو نه ځان هم خبر کړو تاسو هم چې دینو پې پوه شئ خو دومره دردېدلی دي چې د زړه نه خبرې نه راوځي مشکلاتو موږ صرف اندازې لګولی شو باقي ویل کېږي چې سوزي هغه ځمکه چې په کومه اور بلیږي تکلیف دوی ته دی د دوی د دې شکلونو نه تاسو اندازې لګولی شئ څومره ښکلې خاپېرې دی خو کاش که د لږ کپړه پیزار او لږ سکول ته تللې سهارې مور چې دی نو دې قابلې وی چې دلې ویښته غوړولې غوړي ورکروې تیل ورکروې د
دلی پراټه په خولې د سبق ویلن بیا به دا ماشوم د سینې وي دلته د دې کلی د چم گاون خلکو سره چې دنو خبرې اترې کو چې هغه راته وای چې دا خاندان د څومره زیاتو مشکلاتو سره چې دنو مخ ته هغه ور سره خپل څومره تاون کړي دي چرته کوي نه دي. السلام علیکم. تاسو را سره خپل نوم وایسته؟ زما نوم احمد نوم دی. احمد د دې خاندان رشتہ دار یې دارته وی چې دا چې د رشتہ دار دی تکلیفونه خو هغه په خپل بیان کړی چې ډیرو مسلو سره مخ دي چې تاسو ته مونږ قتل نو د سې لګي تاسو پوره د خپل غریبۍ سره چې در مخ یې خو بیا هم د دې سره ست تعاون کوي د سې قسم او چې خپل وس مطابق پکې ښه امداد وسکو ماشاءالله د ټول کلی کې مثال مشران هم شته هغه یو سړی امداد کوي خو لکه داسې ده چې د یو کور نه بل کور نه پاتېږي او مونږ په خپل هم داسې یو چې ایله خپل کور کنټرول نو د غریبانو سره هم څه پوره هیلپ کوو لکه اوس هم دا هیلپ وسو چې تاسو هم راوغوښتلی دي ته چې راشي تاسو دا حال وینې مثال مونږ وس نه کې بل یو کس وسه هیلپ وکړي چې هغه به راشي امداد به وسه وکړي نو دا حال دی د غریبانو کوي نشته په کور کې کور کوي نشته غریبانو سهار وختي کله لاړ شي کله جمعه د بام نه اوبه راوړي هغه هم کله پم خراب وي هلته هم اوبه نه وي کله دلته د ګاونډ څوک ته موټر ولې هغه نه اوبه راوړي یو دغه یو کور دغه حال دی چې نه پکې په بجلی شته دی نه پکې ور کړکۍ شته دی غریبان دومره بې وسه دي نو او دغه دی چې پلار غریب په دوه په 2000 څوم کالونو پاکې په شهید شوی په جنازه کې دا غنه بعد دغه زندگی په دې غریبانو ستیریږي نو دوی حالات د مخ کې نه خو به داسې نه وکنه مخ کې خو به خو چې کله سربراه ژوند دی سربراه خو چې ژوند دی خو دوی په وخت کې ماشومانو بیخي واړه تندي ماشومانو په وخت کې خو لکه په دې نه خو پیدا نه ربد پیدا شي مثال د پلار نه مینه لیدلې ده نه دغه لیدلې نه اوس په روسه تیریږي چې لکه څوک چا د پلار ته وځي لکه د زما د پلار دی دا مې دادا دا مې دغه رو نه غریبان اوس د خبرو نه خبرېږي نو ډېر ډون کې دې خبرو سره دی مطلب چې اوس څوک ورته وایي چې بچی نو ډېر خوشحالي اوس خوشحالي چې لکه موږ ته بچا چا وي دوی سکولونو تم زی سکول کې مور سره دغه یو وی چې په چپلو مې وایي چې بازار مې نشته دغه مې نشته دلته داسې ستنظیمونه نشته چې داسې خلکو سره چې دنو تعاون وکړي دا ستنظیمونه شته اوس دې نه وي وزیر اعلی صاحب په دې کالج کې دغه ور کړی چې لکه غریب سړي لپاره به موږ دغه کوو د دوه کال لپاره د انجینرۍ درس ورکوو هغه چې موږ ورشو هغه و چې لکه د پی این ټی ایس کېږي او په دغه کېږي نه هغه سړی کېږي چې کم یو څوک د چا د لاسه مثال سپارش شي چا څه یې نه کېږي او غریب سړي لپاره سپارش نه کېږي پکې موږ چې دوه کال درس په پاکي وایي احمد صاحب وایي چې وزیر اعلی صاحب چې دنو اعلان کړی و چې د غریبانو ماشومانو لپاره به چې دنو پری ټیکنیکل ایجوکیشن وي او واقعي ماته یاد شو خو دوی وایي چې ورغلو چې دا ماشوم داخل کو چې دا څه کسب زده کی هنر زده کی ځکه چې دوی ویني چې دا ماشوم ډاکټر به جوړېدل غواړي خو څنګه به جوړ شي اوس یې نه کېږي چې پیسې باندې تعلیم وکړي پیسې لګي ټیک د دې به انجینیر هم جوړېدل غواړي خو پیسې لګي یونیورسټۍ نه دي کالجونه دي پیسونه دي اوس یې نه کېږي څنګه جوړ شي په دغه غرض باندې دلته ټیک نیکل ادارې ته بوتلې ده چې زه دې کې داخل کړو څه هنر بس ده کې هغې مورته ویلي چې دا خو چې دنو پراسس دی دا دي این ټی ایس دی پلان کې لنګې دی این ټی ایس هم دی خو د داسې خلکو لپاره پکې زما په خیال په خپله کوټه هم وي هغه کوټه دوی وایي چې هغې باندې سفارشي خلق کېږي او داسې غریب سړي به څوک سفارش کوي دغه غریب ماشوم به چې دی څوک سفارش کوي او دا په خپله که لږ په ښه انداز کې وی نو کېدای شي لږ خبرې به زور نیولی وي خو داسان له غریبۍ سره مخ دی نو د ده بس څوک سفارش څه ومني قدرمنو داسې ډېر خاندانونه دي چې هغه د دغه قسمه مسلو سره مخ دي یا خو د کور سربراه بیمار دی د کار نه وتی دی یا چې دنو هغه پاتې شوی دی یتیمانان پاتې دي یا چې دنو داسې خاندانونه دي چې هغه بالکل د غربت سره مخ دي قرضونو ګیر کړي دي قرضونه پیا اوړېدلي دي ورکول یې نشي په دې خاندانو هم قرض شته د دکاندارانو پیسې دي چانه چینی راوړي چانه وړه راوړي چانه غوړي راوړي اوس هم راوړي داسې نه چې په خوای راوړي قرضه روانه ده زیاتی خو کله به ورکوي دا اړو پته نه لګي که تاسو د دې خاندان سره څه قسمه تعاون کول غواړي نو سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري تاسو چې دنو زموږ سره په دغه نمبر رابطه کولی شئ او دې خاندان سره تعاون کولی شئ قدرمنو کتونکو دا قسمه پروګرامونه چې کله مونږ شروع کول نو مونږ ته اندازه وه چې دا خلک خو ډېر زیات مشکلاتو سره مخ وي او مونږ یې چې د نورم پر یاد واورو غمونه تازه کړو
مرسته ورسره پکار ده په غم باندې مرهم لګول پکار دي په زخم باندې مرهم لګول پکار دي چې 57 ورسره پکار دي نو مونږه خلقو ته پیل وکړو چې داسې قسمه خاندانونه په دې ځایونو کې شته چې هغه داسې ژوند کوي الله دې وس ورکړي هغه خلقو ته چې کوم خلقو زموږ سره 57 کړی دي دا قسمه پیکیج تیار کړی رمضان پیکیج چې په دې کې مختلف قسمه شیان دي خوراکي شیان دا نن دې ماشوم دې خاندان ته چې مونږ حواله کوو یتیمانان دي ورکوټي ماشومان د خوراکي سره درک نه لګي دا ورکوټې شانې کوشش زمونږ د طرفه ورکوټې شانې تعاون زمونږ د طرفه چې مرسته ټیم سره خلقو کړو هغه نن مونږ دې خاندان ته راورسو که تاسو هم د داسې خاندانونو سره تعاون کول غواړئ مرسته ورسره کول غواړئ په سکرین باندې تاسو ته زمونږ نمبر ښکاري په دې نمبرو تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ ستاسو دغه تعاون به دې ماشومانو ته مونږ رارسو او که په خپل لاس راتلل غواړئ په خپل لاس ته دې ماشومانو د دې ماشوم سره تعاون کول غواړئ نو هم تاسو ته په سکرین باندې زمونږ نمبر ښکاري په دې نمبر رابطه وکړئ او دې ماشومانو ته به تاسو مونږ رارسو د دوی دا صورتحال به تاسو په خپلو سترګو باندې وینئ او بیا به ورسره تعاون کوئ بسم الله الرحمن الرحیم ټولو نه اول خو زه د پیغام ټی وی انتهایی شکریا ادا کوم چې دی د مرستې په نوم باندې یو کار خیر شروع کړی دی رمضان پیکیج مونږ د دیو د دې عمل مکمل مرسته او ستاینه کوو او نورو ادارو او نورو خلکو صاحب ثروت خلکو ته هم د دوی په ترو باندې دا پیغام ورکو چې هغه هم دغه شان ته پروګرامونه شروع کړي ځکه چې په دې کې ډیر زیات خیر دی په دې کې د غریبانان هغه خلک چې د الله د ذات نه علاوه د هغو هیڅوک نه وي او د هغه خلکو سره دی مرسته کوي نو دا پروګرام بالکل د ستاینې وړ دی زه د خپل طرفه او د خپل ټولو ملګرو طرفه دا غندهانی دی ته ورکوم چې مونږ به ستاسو سره اوږه په اوږه باندې ولاړ یو په هر وخت په هر ځای کې به انشاءالله مونږ ستاسو سره مرسته کوو چې کوم ځای کې زمونږ ضرورت و مونږ به بالکل حاضری ځکه چې دا پروګرام ډیر ښه پروګرام دی دې ته مونږ د قدر په نظر باندې ګورو که تاسو وګورئ نو نور مذهبونه چې کوم دي هغوی داسې د مذهبي تهوارونه چې د هغو راځي نو هغوی ډیر زیات د خپلو عوامو سره ډیر زیات کوشش کوي په نیم پی قیمت باندې ولا سیزونه ورکوي څوک پری ولا ورکوي زمونږ بدقسمتي داره چې دلته دې سیزونه کمی ده ډیر زیات نو د پیغام ټی وی دا عمل ډیر زیات د ستاینې وړ دی مونږ دې مرسته کوو مونږ به ان شاء الله تعالی چې نور هم دا وسی شي چې د نورو غریبانو ایسا او برخه پکې وشي نو دا به د خوشحالۍ خبرې او مونږ به ان شاء الله په هر یو ځای کې د دې وسوګه په وګه باندې ولاړ ستاسو ډیره زیاته مهرباني Oh.